ملګرو په دې هیله چې روغ جوړ صحت او عافیت جامې پرتاني. ایا ملګرو ستاسو د موبایل حافظه هم زر ډکیږي؟ ایا ستاسو موبایل حافظه هم ډکه ده او په تشویق کې څنګه خپل موبایل حافظه بیرته تشه کړو؟ نو بالکل تاسو ته ملګرو یوه طریقه درښیم. دغه طریقه په ذریعه تاسو کولی شئ خپل موبایل حافظه بیرته کمه کړئ. یعنې که چیرې ستاسو موبایل حافظه زیاته ډکه وي تاسو کولی شئ هغه د ډکېدو ځای یې بیرته راکم کړئ. ګورئ ملګرو زه تاسو ته یو خبره وکړم. دا کوم اپلیکیشن مثلا دا زما په موبایل سکرین کې چې تاسو کوم اپلیکیشنونه ګورئ دا انسټال سوي دي که نه. مثلا دا یو پینترست اپلیکیشن ده. دا شاید چې زه له پلی سټور نه راډاونلوډ کړم 50 MB به وي که نه غالبا درته وایم. خو کله چې زه دغه اپلیکیشن کاروم د پینترست داسې زه څومره کاروم په دې پینترست کې زه څومره انټرنیټ مصرفوم دا ټول په همدغه اپلیکیشن کې جمع کېږي او دا زما د موبایل حافظه نیسي. دې ته ورته مثلا ټیپ میل ده، لیراندو ده او دغه بهار ده. دې ته ورته نور څومره اپلیکیشنونه چې زه انسټال کړي دي د پلی سټور نه مې راډاونلوډ کړي په 50 MB یا په 10 MB یا په 15 MB. خو مثلا په دې کې زه کار کوم او دې کې زه خپل انټرنیټ مصرفوم دا ټوله ذخیره کېږي زما په موبایل حافظه کې. او دا ټول څنګه دی په حسابېږي د موبایل په حافظه کې. زموږ ستاسو موبایل حافظه څنګه کې کرار راډکېږي او موږ حیران پاتې کېږو دا څنګه ده. ما دا برنامه په 50 MB راډاونلوډ کړله یو ګور 200 MB تر 1 GB پورې ځای راته نیولی وي. نو که چیرې غواړئ تاسو دغه حل لاره پیدا کړئ او خپل موبایل حافظه مو چې ډکه وي هغه بیرته تشه کړئ نو دغه ویډیو ستاسو لپاره ده. ویډیو تر پایه پورې وګورئ. نو که چیرې غواړئ دا او دې ته ورته نورې خوندورې معلوماتي ویډیوګانې وګورئ نو ټیکنیکل احمدزی یوټیوب چینل ستاسو خپل چینل ده، چینل سبسکرایب کړئ څو پر له داسې خوندورو ویډیوګانو کې لاسه ورنه کوي. نو راځئ چې په ویډیو باندې پیل وکړو. ښه ملګرو تر اوسه ښه موضوع تاسو ته روښانه کړم. مثلا د څومره اپلیکیشنونه چې زموږ په موبایل کې انسټال دي د ټولو حافظې څنګه چېرته ځای سوي دي زموږ تاسو د موبایل حافظه کې. مثلا دا ټیک ټاک دا ما راډاونلوډ کړی د 100 MB که نه. خو دا ټیک ټاک تاسو په ضمانت وایم چې اوس په زما په موبایل کې تر 800 900 MB پورې ځای نیولی وي. مثلا دې ته ورته واتساپ د واتساپ موږ راډاونلوډ کړو 100 MB 50 MB یا 45 MB خو اوس به یې 1 GB یا 1.5 GB ځای نیولی. دې ورته نور د څومره برنامې چې موږ ستاسو په موبایل کې دا ټول څنګه دی ډېر زیات ځای زموږ ستاسو په موبایل کې نیسي. اوس غواړو چې دغه بېکاره برنامې چې کوم موږ انسټال کړي دي دغه حافظه تاسو کو زموږ ستاسو موبایل حافظه څنګه سي زیات سي. د هر څه نه مخکې ملګرو زه اول لازم د خپل موبایل حافظې ته چې څومره حافظه زما د موبایل ډکه ده نو دلته ملګرو لازم تاسو وګورئ 4 GB حافظه لري زما موبایل او 55 څومره ډکه ده ملګرو 55.55 څنګه ده زما د موبایل حافظه ډکه ده. 4 GB حافظه لري او 55 تقریبا 55 GB ډکه ده یعنې 55.5 GB زما د موبایل حافظه ډکه ده. اوس ګورو ملګرو دا راته څومره صحیح ده ملګرو. له هر څه نه مخکې به تاسو راسئ ملګرو په دغه ځای باندې کلیک وکړئ. صحیح ده دلته مور سپیس لیکلي ملګرو په دغه ځای باندې ښه په دغه ځای به تاسو یو کلیک ورته وهئ. کله چې ملګرو دا مور سپیس ووهه دلته ستاسو موبایل کې مثلا دی سکن کوي د څه بېکاره شیان چې یعنې ځای زیات نیولی هغه ټول ملګرو دلته سکن کوي. کله چې سکن کړل ملګرو ورته وګورئ دا ټول یې سکن کړل. دلته تقریبا څومره GB MB راغلی 851 MB څنګه ده زموږ موبایل هسې خوشچیټي ډک ده. مثلا زه دا کلین کومه نو 851 MB به زموږ موبایل کې ملګرو څنګه سي کلین سولی نه تقریبا 8 GB دلته موږ تاسو خالي کړ موبایل. او بل سیټینګ د ملګرو تاسو به راشئ د موبایل سیټینګ ته. کله چې موبایل سیټینګ ته راغی ملګرو لاندې به راشئ دلته یو اپشن تاسو درکوي دا ملګرو په هر موبایل کې دا اپشن څنګه ده فرق کوي. ځینې کې اپس لیکلي وي ځینې کې اپلیکیشن منیجر لیکلی خو زما کې اپ منیجمنټ لیکلی ښه ستاسو به دغه راپیدا کوي. کله چې په دې باندې ملګرو تاسو کلیک وکړو دلته ملګرو دغه اف سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. صحیح ده یا د موبایل برنامې څومره دي ټول به تاسو دا ځای راپیدا کوي. نو کله مو سره پیدا کړه ملګرو د انټرفیس داسې ده. صحیح ده اوس تاسو وګورئ ملګرو ښه زه تاسو ته دلته هر شی واضح درښیم. مثلا ملګرو دلته لاندې راکښته کېږو باینانس ده ګوره ښه باینانس ملګرو ټوټل چې موږ راډاونلوډ کړی 100 MB تقریبا داسې ووایه چې 80 MB که 100 MB اوس 288 MB ځای نیولی ده ملګرو تاسو دلته خپله ګورئ. خو باینانس تاسو مه کلیر کوئ ځکه ملګرو باینانس بیا تاسو ته په در خوري ښه. مثلا بیا لاندې راکښته کېږم یو بل شی پیدا کړم ملګرو دا د کم سکنر ده. کم سکنر چې ما راډاونلوډ کړی ملګرو 15 MB خو دا کې 20 MB غاړه مې ځای نه بندېږي اوس 329 MB ځای نیولی ده. نو دا به تاسو ملګرو په دې باندې داسې یو کلیک ووهئ دلته به سټوریج ووهئ دلته به کلیر سټوریج ووهئ. صحیح ملګرو نو دا به څنګه سي بیرته به خپل عادي حالات ته راسي. نو اوس 282 ته راغی. بیا که چېرې تاسو کلیر سټوریج کې ملګرو دا به نور څنګه سي راټیټ سي ښه.
دا یو څه مثلا کپ کټ ته راسي ملګرو 598 MB ځای زما خوښ چټي نیولی ده. دا به تاسو کلیر چیز کې خو ملګرو کپ کټ تاسو مه کوئ ځکه ما خو که زه غلط شوم ځکه کپ کټ کې تاسو ځینې فلټرونه را ډاونلوډ کړي وي که چېرې تاسو دا ډیټا ورسره کلیر چیز کوئ نو دا ملګرو دا کوم که فلټرونه یا کومې انیمیشن هم سره ډاونلوډ کړي ټول پکې ختمیږي. خو کپ کټ او واتساپ او دا شیان مه کوئ لکه واتساپ او کپ کټ دا شیان ملګرو بیا مه ډیټا یې مه کلیر کوئ لکه کپ کټ سو انشاټ سو کاین ماسټر سو یا دې ته ورته واتساپ سو واتساپ بسنس سو دغه شیان ډیټا مه کلیر کوئ ښه ملګرو ځکه که دا هم کلیر کړه هر شی مې پکې ختمیږي. که د واتساپ ډیټا هم کلیر کړه ملګرو څو عکسونه شیان چې وي هغه ټول پکې ختمیږي. نو داسې اپلیکیشنونه تاسو مه کلیر کوئ ښه ملګرو. اوس مثلا لاندې راځم کروم ته وګورم 133 MB ځای نیول دلته تاسو راڅنګه کوئ کلیر کوئ صحیح ده ملګرو. کلیر ډیټا ورته ووهئ دا څنګه کوئ کلیر کړئ. خیر زه کروم هم نه کلیر کوم ځکه کروم کې زما ډېر شیان دي. نو لاندې راځو ملګرو نور اپلیکیشنونه ګورو څومره ځای نیول مثلا دا ډریم فاسټ ده ملګرو تقریبا 200 MB ځای نیولی دا ملګرو همداسې تاسو کلیر کړئ ښه. مثلا همداسې هر یو اپلیکیشن ملګرو تاسو وګورئ زیات ځای نیولی هماغه څنګه کوئ کلیر کوئ. دا ملګرو دا ګوګل پلی سرویس ده ملګرو 1.2 GB ځای نیولی دا هم تاسو د دې نه کلیر کولی شئ. نو صداقت سي ملګرو ایمو ده ایمو مه کلیر کوئ سره. کاین ماسټر د ملګرو ته وګورئ. فیسبوک د 166 MB ځای نیولی میپ ته ګورو 209 MB ځای نیولی ده. مسنجر د 629 MB ځای نیولی ده. همدې ته ورته ملګرو نور کوم اپلیکیشن تاسو پیږئ مثلا دا مکس پلیر ده باید تاسو کلیر چیز کړئ صحیح ده ملګرو. مثلا دا د دې ډیټا زه کلیر کوم همدې ته ورته راځئ تاسې نور اپلیکیشن پیپال هم مه کوئ ملګرو. دلته راسي مثلا دا فون ماسټر ده ورته وګورئ ملګرو څومره ځای نیولی ده صحیح ده. په دغه ځای نه دا تاسو داسې کلیر کړئ. همدا طریقه ملګرو سره کوئ مثلا هر شی چې تاسو نه کاروو همداسې خوښ موبایل کې پروت دغه ډیټا کلیر کوئ ځکه چټي خصوصیات چټي ځای ستاسو په موبایل کې نیولی. نو دغه یوازینی یوه حل لاره ده ملګرو تاسو کولی شئ په دې باندې څنګه د خپل موبایل حافظه تشه کوئ. امید ده چې ویډیو مو خوښ شوي او ښه مو ورته زده کړي. دلته توګه ملګرو واتساپ تقریبا 2.18 GB ځای نیولی خو واتساپ ډیټا تاسو مه کلیر کوئ. یوټیوب د ملګرو توګه 3 GB ځای زما نیولی ده. په همدا طریقه ملګرو مختلف انشاءالله ستاسو موبایل حافظه څنګه کېږي راکمیږي یعنې هغه کوم څومره ډکه سوي هغه بېرته راکمیږي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښ شوي او ښه مو ورته زده کړي. تر بیا پورې په لویه بخښونکي خدای مو سپارم هر چېرته چې یاستئ ښه ده وباد اوسئ.